کرانے کے لیے پرسن سے منظور آئے ہیں دائیں ہاتھ سے راؤنڈ وکٹ اگر ان کے سامنے ہے یہ حاضر ہونے کی بڑا والا کر دیا سر گیند آ رہی ہے کہ پہلے پر تیر آ رہے ہیں ایک لے نہیں سکے تو تفصیل پہنچ کر گیند کو واپس کرتے ہیں دوسرے رن کے لیے پلٹ کرائیں گے دونوں بلے باز اس سمے ان دونوں کے پاس کوئی بھی آگے جاتا رہا سلمان خان اور دوسری جانب اپیل کر ان کے گیند اور اس پر اپیل کرے میں گیند آؤٹ کے باہر جائے گی تو یہ کس اوور کا دوسرا چھکا لیکن آخر دم تک جا کر کھیلنا ہوگا ہمیں داد دوں گا مخالف ٹیم کو انہوں نے
Next award. In the final, Mr. Shamal, please come and receive the award from Mr. Shinobu. Man of the match for the second semi-final, William, talented left handed batsman Salman. Because he is not here yet. This is the award for the best batsman. The best batter number 2 to the same tournament, Mr. Ramin Zaja. He was one of the most senior companion and he is always the next award in goes to him, Mr. Ramin Zaja. Please come in the studio after Mr. The next award, Ali Fosay Tiger, for the best bowler of the tournament. He is experienced, he is young, he is speed, guns of speed, Mr. Ramin. Lord, the best of all of the tournament, to come and receive the award from Mr. Hazrat Rahman. His performance was too much great, especially in the same tournament, in the final, and all as well as the semi-final match as well. So this was the next award from Mr. Tony at the start of the tournament, and now, just I want to spend a little bit time with our honorable guest of this, and now I want to convert my director and push it. استمانا تیزا نمازد فراش نگنم با برد به ها پاک هسته هم چه ذکر پیاسی ما ستا هاتم اما شیر دو چه شاهیلی ارتخطلو که دنیل کلی تستانا هم تو هزری نری جرگی کلی اما تولو نمخ کی باسه دانه مسته دن موت کما چه هزا راشلو به تولو راغلو که بردانا درنو ملمنه شکریا ازا کی چه ده جون پا بغا من تن حالات کی هزا من لدن ردیر و اخراز دن جنگ و کنسل ویسی دن با افر پاکستان مشمیلون اپا تکل باندی دی کامیب شون مثل سجالی نکن ملکم چه هزا راشی دن ملمنه را کارا شکریا ازا رحیم سب سے پہلے تو میں اپنے معزز چیف گیسٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم صدر محفل اور دی پروگرام مہمان خصوصی سابق تحصیل ناظم گاگرا وصال خان او داغ سره پوره ټیم ته دلته په راتګ باندې هرکلی او ستړی مه شوی یم شکریه او سجاد صاحب ادا کړه خو زه مختصرا تاسو سره شاد کړ یو څو خبرې وکړم ځکه چې ټیم کم دی موقع به میلمنو له ورکوو زه چا چې ډېر دلته کې یو ښه لوبه وکړه هغه چې د کنډو په نوم باندې هغه ټورنمنټ چې دی هغه یې په نوم کو زه د خپل طرف نه زه د خپل ټول ګروپ د طرف نه زه هغې ته مبارکباد پیش کوم او دا ډاډګیرن ورکوم چې انشاءالله خلعزیز په هر میدان کې به تاسو داسې موقع ترلاسه کوئ او زمونږ چې څه قسم تعاون وي هغه به ستاسو سره په هر ټیم کې موجود وي بیا چې کما بیلنگ ٹیم ہوتا ہے زندہ شنگو لے زکا جو دیر خیل ہوگا اکڑا اپا 31-32 تیمانی کی تقریباً دی دیوگی پراسس نباد دل دکی دی مخیط رو رسی دل زہاگی تم مبارک بات پیش کو ادا بنوئے چی منگا ہو با او بیلنگا باتا سو بیلنگ منگا یا زل ارگنیزن کمیتے انتہائی زیاد شکر گزاریم ادا غی منونا کن ادا غی اپریشیت کن چی دل دکی پدی یو حریز علاقہ کی داسی یو پروکار تقریب انقادو کو ایو خطو زمین کے اپ کو زمین کے ارینج کو زرختل طرف نا حقی سرا مبارک بات پیش کن زبا کم زیاد ناسل ما من منونا لگن مقاور کولا زرختل طرف نا دی ارگنیزن کمیتے لپارا دی 5000 رسول نهاد کیش اعلان کو زیرا که تون تون دارا تون که زاکیر دیو دارا تون دو مستا سیب دی زیرا حقیق دارا تون هزار رسول نهاد اعلان کو او کم چو تبی دا بلین اتیم دو بلین خودم نشویه لی خو انتحای کل دو بای اوکرا زبردست دو بای اوکرا زیرا حقیق دارا هم دی 3000 رسول نهاد اعلان کو
بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹول نا مخ کے زخفل انتہائی درون او عزت مند مشر چیف گیسٹ جناب وصال خان دا غسرا راغلی کم درانہ ملمانو انعام خان کم کی پکشر خان مشہور دے دا غسرا کم وکیل صاحب چیرے دا غور وارو نشان سے نور ملگری جما سر کم ملگری تھی راغلی دی رائد خان محتاج استاد زمان سرا کسان سابقہ ممبر تھی زمان سے نو داسی ملگری کم مہمان تھی راغلی دی دیوتا زو دول دو دا اخلاصا دا چغرزی دا طرفا موست ویلکم دا ابیا ستاسو شکریہ دا کو خاص کر دے دا پیس رقم تعلق کے ساتھی سن لکھوں دے دیس را ریلیٹڈ تم علاقہ چی دا دا ینگ ستار چی دی یقینن چی زیتی دل تاسو مینم تیرشیوی ٹورنمنٹ کے زور دل تا چیف گیس کم تاسو تو بیا دی اور آگا وقت کے ام ما تاسو تا دا گراؤنڈ حوالے سرا خبری کڑی وی ما تا وہ سم یاد دی اور زما کم کی لیاقت سے ہوئے تو دے خبر عزت لگ رینیول بکوم کو داغے نہ رسول نمک کے مینیجنگ کمیٹی سے کے مزہ امیز راجا فواد خان انگرادی خان اور نور سے دوسرا کم دا کمیٹی ممبران دی دا ٹورنامنٹ کو کامیاب اپخت طریقے سرا پرامن طریقے سرا سر کا رسول و دیوتا دزدر طرفا مبارکی وقت ہے تیرشی میں اب تک میرے دیو پہ جرگا کے ناس ہوں دا حالات دا سی راغلو کہ دا ٹورنامنٹ بالکل ناممکن ہے جب ادو ہم کہ زمان پولیس اسٹیشن کم انچارج تھی ہو یا تا کم ذمہ کسان ہو ابو دا خدشہ تحفظات ظاہر ہول تھے دیکھے دیر سے نقصانات کی دے تھی ویسے منگتا اسپیشل برانچ والے ویلی دی تو اللہ حضر ناظر دے دا کسان ما جدا کرو گوڑا پڑے پہ اور اگو تا میں دا زی مواری با زمائی ہر سے چون شد آئے بزی زی مواری ما تا پتا را جدا خلق دے ریپریشمنٹ دا پارا دا ٹورنمنٹی کی کرکیٹی کی زمان چا گرزی و بس قسمتا قوم نے چی منگ دا ٹول علاقوں نا دیر رستو پاتی شویو داغے غٹ وجہ دارا چھ زمان پر نمائندہ دیشتے دا گراؤنڈ حوالی بزا دا خبر ہو کم چھ دا ٹوریزم دا روڈ دا پارا 24 کروڑ روپے منظوری دیشی اور دا دمر حسین علاقہ دا دی گراؤنڈ دا پارا 2 کروڑ روپے نشی منظوری دے دا سوالیہ نشان دے تو انشاءاللہ زمان مرکزی قیادت کم چھ نن سبا پی ڈی ایم مخلوط حکومت زمان زمان مسلم لیگ شہباز شریف سے وزیر اعظم دے
زمان دلته مشر رور زمان بالکل زمان یو علاقه دا زمان صوبائی صدر مشیر وزیر اعظم جناب انجینیر امیر مقام خان صاحب چه ده آغا یو نر یو اختون لیڈر ده آغا با دی خلق ازان خپکی و انشاءالله وصال خانم دا ولاړ له ما دې بس سپیشل هر څه چې کیږي خو انشاءالله دا ګراوند به کې کوو دغه چې پراپرټی ستاسو دا صوبائی ده ما دا معلومات کړی دي دې کې د احتیاط مداخلت دې کې نشته او انشاءالله زمونږ به بھرپور کوشش چې دلته ستاسو ګراوند برابر شي بل خبره دا ده چې دلته زمونږ دا څومره ینګ هلکان چې دي دا زه چې نم دا ټول سټوډنټان دي دغه چې پواد سار ما ته ټیلیفون وکړو یاره زما پیپر دی هغه بر اعظم نو یقینا ما ته ډېر یو جبه احساس وشو چې باوجود د دې چې د میټرک یو ډېر ټینشن والا امتحان یي او دم یو غټ ټینشن و ځکه چې د دې ټورنمنټ سر ته رسول هم ډېر ګران کار و With his vote to the forces, he wins the job particularly, especially in this data. Some other teams in here are failing to participate in the same time. Such a hard luck for you, you lost the final match in the final moment by the Chicago game. And this is the beauty of cricket. This award was for him and for his team, the captain of the winning side, taking the honor from the 25-man round-time in the Cup winner. Your performance was spectacular. They are young, they are talented, but they played pretty well during the whole tournament. And their emotions were pretty well during the whole tournament.